نن مدد شبان نور جان می وکی او دتلو شغلی وکی سمری کی او عجب سات عجیب صبح مور جار کی عجب گل شوالو سرگان زهرا بغچی کی او ایسا مور پشان حمل زهیر نو او رب ستلی و قدرت پو مجزی کی وای او نا اسمان و نا دنیا و دا قیم و نن ظاهر شو د نرجس بی بی حجره کی او د دې تن په انتظار د عاشقان دی مولا او رب کلا پرونا د تور شپې کې وای وای او مولا کلا په سری سترګې کې سرګان دی وسان شپې د دوستانو نی وګ دی کې او میړنیا زلفا کار تور را واخلا نیا زهرا د ډیرا شاډی بکی کې او کلس به حسین پکا برنی سرګا او کلا کلا کو کی وکی خراب کی وا مولا صبر تورا ډیر و مخسر گان کا وا وا کف ورد گران اترا دوک جاوی کی اولا شسا کی نا هارون اخلاص کا اول ارش سکنہ ہر نخلاص کا مسافر دے تو شام باندھ خانے کے سید محمد نے بیا نزار وک صاحب سبندی وی تورو خور جیل خانے کے